آغوی ته خطاب وکړلو چې ویلې خاموشي اختیاروئ تاسو ځنه شیونه ځنه ګناهانې ځنه بدعات ځنه بدینه معاشري کې دي ایدی خلاف پکار دی تاسو خبرې وکړئ ایدی خلاف پکار دی خاموشي اختیار نکوئ کله چې معاشري کې ګناهانې دي بدعات دي خرافات دي ګناهانې دي د شرک بازار ګرم وي د خدای توحید خلاف جماعت خلاف المنزه خلاف بیانات وی علما و باندې واجب ده چې هغه خپل علم شه کی ظاهر کی هغه خپل موقف واضح کی روشنی کی څرګند کی ځان و خیز از چا سوی لاړیام دا په کار ده مو واضح کی صلوات و سلام محمد علی محمد باندې هغه ورځ هم حسین علیه السلام خلاف دا آواز وچت شولو چې حسین اوزو بلا فساد جوړوي زن خبری ندی پکار مغی و ریز حسین عرض وکرلو سینی لم اخرج اشیرن ولا بطیرن ولا مفسدا ز ظلم تا نوازم ز فساد تا نوازم معاشره چون که فسادی شویده گناهانو نداکه ده بدعات و خرافاتو نداکه ده زده دی خلاف بسام داد شهید سید شهدا بشنده سوچیده اندق باندی پکار ده ماو تا یوزایشو گناهانو خلاف منشیاتو خلاف نن د شهید آقا مزار کیو هغه هم د سید الشهدا د مولا حسین علیه السلام اندخ فکر باندې قایم و دایم و اندخ فکر بنیاد باندې وینه ویر کړله اندخ فکر بنیاد باندې وینه ویر کړله معاشره گناهانو مقابله کې ودرې دلو معاشره کې چکومې برای وی بدعات و هغه د پاره کلم کلا بیان ویر کړلو ټیک دی ډیرو کسانو به نن شهید آقا هضم نکیږي خو یاد وسطه تاریخ 50 سال بعد 100 سال بعد یو داسې تاریخ به ولیکلی شي چې ډیرو کسانو په باره کې به بیا دا خبره کیږي چې ای کاش هغوی اپڅیدلی وی نن ټیک دی هضم به نشي کوی اما 100 سال بعد به دا خبره تا ته یقین شي دغې خبرې ته به تا ته نتیجه ورسیږي بېګا 61 هجری باندې حسین اچو هضم نشو کوی هغې ورځې ډېر صحابه څه دي عبدالله ابن عباس عبدالله ابن عمر خاموشي اختیار کړله بلکې حسین ته بیا موقف داسې واضح کړو چې تا شیرته شه کسه معاشرې کې چې کله ګناهانې دي عالم مشر ته پکار دی چې هغه خپل آواز وچت کړي خاموشي ما اختیاروي سوچ مدی خبر وته کله یوه منبر نه المنزه خلاف بیان وي کله یوه منبر نه اجتهاد و مجتهد خلاف خبرې کیږي بیا ما ته خاموشي جایزه نه ده ما ته مخکې قبر یخې دی برزخ یخې دی ورځه قیامت ما ته ایښي دی نن تاسو وک شوی 13 محرم باندې ما ته پیغام واوروی نن کشیات ځلیدلی دي هغه ما غونته ملا نه دي ځلولی مجتهد ځلولی دي نن پورا دنیا باندې که د شیاو جنډه اوچاته شوي دی اجتهاد واجې نه دی سید علي خمنایي واجې نه دی سید علي سیستاني واجې نه دی نن وکسه عراق کې د داعش ملیا فوج نه دی ماته کړي پارلیمنټ نه دی ماته کړي صدر وزیر اعظم نه دی ماته کړي او ټولو شکست وخوړلو دا د سید علي سیستاني بزرګوار فتوا وه چې شمال عراق کې فلوجه رمادي او موصل کې د داعش ملیا یې ماته کړله داد سید علی خامنائی بصیرت دے علمدار توحید ساغ شام کی دا داعش ملیا موت اکڑلا 83 ملکونا پا شام را نواتل حجر ابن عدی دا پیغمبر صحبی کابر اولوڑا والو دا زینہ بی بی کابر تار نخدیش والو رقیہ بنت الحسین کابر تار نخدیش والو آم و ایدغ سٹینڈر فتوا حیدر یونو زینبیون ورسارا زوانان دا حزب اللہ والا دیدغ مشتہید فتوا آغا گرمی فتوا واجی نا آغا جوانان نواتل دا داعش ملیائی دا سی موت اکڑلا چا دا وردان و دا ترکیہ بارڈر باندی دا آغا داعش وغرزاوالو نارای حیدری لیزا اجتهاد مجتهد دا تاسو طاقت دی کورمه کسی دی تکتوره دی دا اجتهاد سیرې کې دی دا مرکز و مرکزیات سیرې کې دی نن بیا هم داعش سر اوچات کړی دی دمکې دی ویر کوي
شیعو ته دی ور کوي دید پارا د موتاسو مشتہد سیر کی ایو مرکز باندی اتفاق بنیاد باندی دو تا ودری دل پکار دی دا پکار دی موتو حسم کو دی شان سارا لکه دا معارض مخیا کرده ہو دا مشتہد سیر کی سید محسن الحکیم بزرگانا شیخ رجب علی بزرگا شیخ علی مداد بزرگا شہید آغا دیوہ سلسلہ و نندہ سلسلہ مزہری آغا تراؤ رسیدلا انشاءاللہ یو ریبا بیا موتاسو ٹول مرکزی مرکزیات بولنار باندے آغای مزہری قیادات کے پشن مزے قیادات کے اجتہاد نہ دفاع پشن مزے نہ دفاع مرکز نہ دفاع منشیات و خلاف بدعات و خلاف او دائش خلاف یوزے و دریگو دا بھی موتاسو ویشن دے دا ہی مو فکر دے دا ماغا دا شہید آغا ویشن دے دا آغا سوچ دے سا مرکز ستل مودا ضروری دے دید پارا اخپل ذاتی مفادات با قربان کہو آر شای طولونا زیاد ضروری شای مودے مرکز ستل دے ننی واقع برا برا ہم کام مافیا غارم حکومات دو وصلی خبر کئی کسا سورا ایمو مشران دی کشران دی علماء دی پشنمازان تیرشوالا موجود پشنماز پوری آٹولو حکومت سرا مخصوصا فوج سرا شانہ بشانہ مدد کرده دے ایوی سیلی کی دورا مدد نده شوه ایوی جنسے کی دورا نده شوه لکه سنگی دغی جنسے کی مو فوجانو سا مدد وکو نند ہندوستان دبکے شروع دی چیف آف سٹاپ دے ہندوستان والا پاکستان دے دمکے ویر کئی نن فوج تے عوام ضرورات تے یاد وستی دا فوج چو کمی مرشی کیوی دے ہندوستان ناپاک عزائیم دا با مخ پونا لندی کئو نارے حیدری اما تا ہم ایمو اعتماد تا ٹیس مارس روا لکه سنگی مودن اعتماد ده اندسی دخ کام نه اعتماد وکا دا مطمئن کام دا پر آمن کام دا غیور کام دا نه پاکستان سا خیانات کئی نه پاکستان جنڈی سا خیانات کئی نه دخ ملک سا خیانات کئی یادا ایمو ملک ده اندہ غجی کی ده مو سدل ده ادالت ایمو مارک ده ادالت ایمو سندگی ده دا آغا دا سید شہدہ آغا ویشن سمود دا یوری عرض وکرلو چارسو یوری بیا مرکز و مرکزیات بنیاد باندی مخ کی قدم کیک دو گناہان و خلاب نن منشیات معاشرے کے عام شوالو مختلف نشی بازارو ترچی آئیس والا نشی دی لکہ سرنگی دائش خطرناک دے داغ سلیمان چاخپلو کی موجود دی نشی دروڑی بازارو کی کلو کی پرشنوی دختا پکار دے دا شہید آغا آغا ویشن زندہ واسطی یو جیشو یو اتفاق گتا کو داغا منشیاتو خلاف پاسی کو ویلی 61 ہجرہ بندی مدینی نا چکل حسین وطلو چکل داغا چونسیاتو تا کو چتا یزید سر بیانت وکا مولا حسین دوتے آئی حسین دا پارا دو جائیز ندے چا شارب الخمر شربی یزید سر بیانت وکی شربی یزید سر بیات دو حسین دا جائز نده یعنی حسین آگی وریزی دا قیام یو مقصد منشیاتو خلاف دے نشو خلاف دے دا دیر خطرناک یو گیم روان دے دیکھنے تار اپنا دیتا یوشو نا پکار دے دیتا کمیٹے زوراوار کمیٹے ضروری دے چا دا شہید آگا ویش ناو سپراشی موجود مرکز یو جو دسی شیو تا اتفاق پکار دے دسی شیو دے تی پاک پکار دے اجتہاد و مرکزیات بنیاد باندے لکا سنگے حسین اخ شربی خلاف پاسی دلو تا یزید شراب نشی عام کولی دوستانو امغ عظیم فکر دا پارا حسین کربلا کی خپلوی نویر کڑلا